بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ د پښتو وزپی دی یوټیوب چینل مې نوالو کتونکو او خويندو الله تعالی مو هميشه د پاره خوشاله تر تزا کامیاب او کمران ساته الله تعالی مو د غم ار مصیبت اور در نه پمنه حفاظت کی ساته الله تعالی مو د جن او د زړټول ارمانونه پورا کا الله تعالی مو قدم په قدم خوشاله نصیب کا زمایت مندو نن دیونه وزپی سراس ته خدمت کې حاضر یم او دا وزپی خاص د جمعې مبارکي اورز باندې کول دي زمي زت مندو دا داسي د دا عظيم شان وظیرا د بسم الله الرحمن الرحیم چې انشاء الله د دینه باد بستا سو هیڅ مشکل هم باقی نه پات کیږي ک الله ته منزور وي زمي زت مندو د بسم الله الرحمن الرحیم د وظیپا دا, دا تاسو کې تاسو مخې هم د بسم الله الرحمن الرحیم و زیب د حاجتون د پاره کړی او امید دی انشاء الله چې تاسو حاجتون باغي سره پوره شي هم وي لیکن د نن چې کوم وظیپا زمي زت مندو دا ډیره زیاته پاور فل او مجرب وظیپا زمایږتمندو کله هم چې درته سہاجت پیښ شي یا درته سم مشکل پیښ شي یا س بهماروی نو انسان پریشان وي چیا لږه سو کم زمایږتمندو یا خو دې داسې کاستا یعنی داغه نه مدد غواړي چې کوم د مدد کولې شي اوس په دنیا کې بعض مشکلات داسې دي بعضي حاجتون داسې دي چې پای کې بندست مدد نه شي کولایي ستغه مشکل بند نه شي حل کولایي یعنی چکم ماتهت الاسباب دی نو زما عزت مندو چکم ماتهت الاسباب دی تاثیر با گاونډي مددو کی رور برسر مددو کی خپل خپلوان برسر مددو کی لیکن زما عزت مندو کم چی ما فوق الاسباب دی یعنی د الله جل جلالو په اختیار کی دی نه ای کی تاثیر د الله رب العزت د ذات نه الیاوه بل حصوک مدد نشي کوله په دی وجه باندې د الله رب العزت سہاره باخلی او خپل حاجتونه به پورا کی ول مشکلات په حل کې دغه شانتي خپل پریشانې ختمه ای زمایي زتمنو پریشانې ختمه ول دغه شانتي حاجتون پوره کول او دغه شانتي کچرتو بیمار وي د بیمار د صحت یاب به د پاراج کم دی نو دعا غوختل زمایي زتمنو د جمی مبارک په ورځ باندې دا خاص وظیپو کې ان شاء الله د کاروبار مسله بد هم الله جل جلاله حل کړي کاروبار شتري لیکن چلیګینا یا د سر کاروبار نشته ری زه مې زتمن دوه دا غي د پاره هم د وظیفه ان شاء الله تاسو کې الله جل جلاله و تاسو یعنی آی کاروبار کې خیر او برکت و اچي او کاروبار نو یې الله تعالی به تاسو له بهترین او حلال او پاک کاروبار درک دغه شانتي زمې زتمن دوه کچرت تنگ دستی دیوي او پرهې غواړي نو د بسم الله الرحمن الرحیم د ذیمشان وظیفو کې الله جل جلاله به تاسو درځک پرهیو کې او زمای عزتمن دوه چرته چرته اولاد نافرمانوي نو د نافرمانه اولاد د پاره کتا د بسم الله الرحمن الرحیم مو زی پوکړه له نو دغه نافرمانه اولاد بری الله جل جلال او تابیدار او فرمانبردار جوړ جل کی زکه جل چی د بندگان زړونه داد الله جل جلال او د دوغه په میس کیدی کم ترپ ته کی الله جل جلاله هغه اړی نه اړول شي نو چې ته د الله رب العزت نه مدد غواړي او د الله رب العزت نه دوه غواړي نو دغه چکمنه فرمان دې د غیظونو به الله جل جلاله او تابعداري ترپتا فرمانبرداري ترپتا چي دي غواړي دغه شانتي زمي زتمندو کچرت سکه محبت کې ناکامي نو د محبت د ناکامي د پاره هم د بسم الله الرحمن الرحیم او زیپا د جمعې مبارکې پوره زبانی کولې شي ان شاء الله الله جل جلاله بدغه ناکامي ختم کړي او تاسو له الله جل جلاله بدغه محبت کې کامیابی درګي اغه شانتی زمای زتمن دو بل یو خاص مهم کار دی یو خاص حاجت ته دا غی د پاره تر بسم الله الرحمن الرحیم دا وظیفه کې نو ان شاء الله اغه کې بدله الله جل جلاله کامیابی در کوي بس کوم مقصد او کوم غرض ز پاره دا وظیفه کې اغه مقصد او غرض بچیږي نو خپل مه ته کې خپل تصور کې بساتې او بیا دا وظیفه او زمای زتمنو ډیر اسانه او وظیفه راوډیرم جوړه وظیفه را صرف یو ورځو وظیفه را او دا یو ورځو وظیفه بساسو جون بدل کې تاسو جون کې انقلاب راوړي او سات سپوجون کې باداو وظیفه بدلون راولي نظمای زتمندو د بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه دا برې جمعه پورس باندې کې د جمعه پورس باندې تاسو وختمټه ملاوشن کولای شي کچرت د جمعه ورستی راشي یعنی نور پرې وته نه د جمعه ورس ختمه شوله اوس پسکه نظمای زتمندو د خالی پښه باندې اند د جمعه ورس چیرې را شول ورپسې کوم شپه دا په دغه شپه باندې هم د وظیفه کولای شي او کچرت د جمعه پښه باندې کې نو د جمعه پښه باندې هم کولای شي ینه د جمعې د شپې نه واله تر خالد ورځې د سهار پورې دا وظیفه کول شي کم ټیم چې تا ته مناسب وي کم ټیم چې تا ته فارغ وي اغه ټیم کې دا وظیفه کولای شي او ممکنه ده چې ته په بل ورځ باندې دا وظیفه وکړل الله جل جلاله او صاحب حضرت پورې کې الله رب العزت په دربار کې هیڅ کبه نشتا بهر حال زمي زتمنو بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه باداسي کې چې درې پیری بدروچریپوي کلدی دری پیری درو چریپوي درې پیری درو چریپنا باد با بیا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کې بسم الله الرحمن الرحیم په اوه سل مرتبه کله چې رسل مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم اوه نبي اعظم عزت مند او الله رب العزت یو مبارک نوم دی تاسو ته بس کریم مانخ کاری هم یا مجيب یا مجيب یا مجيب نو دا نوم د الله رب العزت دا دا وسل مرتبه وي یعنی سل پیری بسم الله الرحمن الرحیم او سل پیری دا الله رب العزت دا مبارک نوم یا مجیب یا مجیب یا مجیب او بیا بزم عزت مند سل پیری بسم الله الرحمن الرحیم وي ور پسې بیا سل مرتبه زما عزت مند یا مجیب یا مجیب یا مجیب وي دا شانتي بیا سل پیری بسم الله الرحمن الرحیم بیا سل پیری یا مجیب پدې طریقې باندې به زمای زتمن دوه سل په مرتبه با بسم الله الرحمن الرحیم پوره شي او کله چې بسم الله الرحمن الرحیم وسو پوره کیږي نو د دې سره سره با یا مجیب یا مجیب کوم چې د الله رب ال عزت مبارک نوم نه دا به هم وسو مرتبه پوره شي یعنی هر سل زلباد با د بسم الله الرحمن الرحیم پچی سل زل د الله رب ال عزت مبارک نوم یا مجیب یا مجیب وای رزمی عزت مندوم من د قوذی پراب یا باخره کې درې پرې درو چریپوي او بیا, بیا بد الله رب العزت نه دعا وغواړی د خپل حاجت د پاره د خپل مشکل د پاره ډیر عظیم شان عمل لزمي عزت مندو آسان عمل دي لګوخه کیږي او کی چې سمره یقین سره او سمره په اخلاص سره ته د عملو کو زمي عزت مندو دومره به زره سر کوي او دومره چې کم دې نو تا ګټه زیاته در کوي او کچرت تر چا یقین کمزور وي رزمی عزت مندو اگر د پاره دا وظیفه او بال جوړیږي او دغه شانتي نقصان جوړیږي اگر د دا وظیفه نه کوي چې یقین دچا مضبوط وي د الله رب العزت په ذات باندې د الله رب العزت په کلام باندې نوغه خلق دا وظیفه وکي او چې یقین دچا کمزور او اول یقین پوره کې بیا دا وظیفه وکي اسه نه چيتا ستدا نقصان ورسې زمای عزت مندو نقصان د الله رب العزت مبارک نوم چاته نه رسي لکن زمای عزت مندو نقصان چی رسی کی نوما ته د دې یقین د کمی په جواب دی د کمزوري یقین په جواب نه برسي کی زمای عزت مندو یقین کامل او بیا دا وظیفه ک ان شاء الله تاسو جون کې الله جل جلاله انقلاب راولی عزت مندو الله تعالی مو همیشه لپاره خوشاله تازه کامیاب او باد ساته مونږ لی اجازه تر کې میلا وی ګوراتلونکو د ورځې په ویډیو کې د لوی الله په امان